پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی عزیز معارج صاحب. معارج صاحب ستړی مه شئ، وخت په خیر خپرونې ته هم په خیر راغلی. معارج صاحب اوس د پنجاب حکومت پریکړه نیولې، یعنی د پنجاب اعلی وزیر پریکړه نیولې آغلې مریم نواز چې افغان کډوالو د پیژندلو لپاره باید په جوماتونو کې اعلان وشي. معارج صاحب جومات خو دینی مذهبي ځای دی، یو سپېڅلی ځای دی د ټولو مسلمانانو لپاره. فکر کوئ چې دغه د کډوالو موضوع یا د سیاست موضوع باید جومات ته راوړل شوی وای؟ مننه جناب علی صاحب. د سلام په وړاندې کولو سره باید ووایم چې پاکستان اوس نن سبا ډېره خطا ده. لارې خوانه دوی سیاستونه بایللي دي. دا ګورې له خبرو اترو نه مذاکرو نه هم په تېښته سوله، ځکه دوی خپله ناکامي پکې اعلان کړله. هغه شرایط و شیان چې دوی جوړ کړي او توقع هیله د درلودله افغانستان دوی هغه ترلاسه نه سوله، او هغه پروژه چې دوی له غربه درلودله هغه هم دوی پلي کولی نه سوی. نو دا یو مشکل. په دننه پاکستان کې دوی چې کوم پروژې جوړې کړي دي د چین د مخنیوي دپاره او د نور دپاره، هغه هم په ناکامۍ دي حتی تر دې حده پورې چې اوس دغه ټي ډي پي چې دوی خپله جوړ کړی هغه هم په ډېر سرعت روان ده. دوی هېرېږي چې دا له د آیسای او د پوځیانو له کنټروله ونیول شي. له بله خوا نه بلوچستان خلک دوی راپورته کړل چې راځه دلته یو ګډوډي او بې ثباتي به جوړه کړو، هغه د چین پانګونه چې په ګوادر کوله دا مخنیوی به وکړو. هغه خبر نه و چې دا اوس تقریبا رښتینې ازادي خواهي ته روان دي. سیندیان او پښتانه ټول داسې پخار دي، په کارول سوي دي. که څه هم دا مسله کنټرولېږي ځکه د غرب لاس پکې ده، د غرب پروژه ده او د دې پلي کوي، خو کیدای شي کله کله بیا نو که حالات له کنټروله ووځي بیا غرب هم بله لاره غوره کوي، هغه کې بیا شاید پنجابیان تاوان وکړي. دې نه دوی هېرېږي. نو راغلو دې ته چې دغه په جوماتونو باندې دوی همیشه له اسلام نه استفاده کړې، دوی همیشه له دین نه استفاده کړې ده، د جهاد کلمې نه استفاده کړې. دا تنظیمونه ټول اسلامي په نوم جوړ کړي. یو تنظیم دا درویس مختلف حرکتونه ګوندونه چې پاکستان کې دي په نوم توریزم او نور. توریزم خو دوی خپله اقرار وکړي چې ډېر لسیزې دوی خپله روزله ده، چارواکي وزیر دفاع یې ویلې. نو دغه ټول د اسلام په نوم دي، که چېرته لیږي تاریخونه دي هر څه دي. اوس راغله د کډوالو ویستلو وخت کې به چې دوی ویستله د محل خلکو له مقاومت سره مخامخ کېدله. خلکو به ویله دا دوی خاوره ته راټکه پورې، دا افغانان د 40 کاله تېر کړي دي، وخت یې تېر کړی دی. قوانین د مهاجرینو هلته وه، د کنوانسیون د ویانا د 1950 کال یا تریت یا فروما د هغه ممانعت وه، د حقوق بشر وه. د دې لپاره اوس غواړي چې جوماتونو ته لاړ شي، ځکه د ملایانو دا خو ټول د عیسی یا جاجنټان درست. اوس نو فتوا یې باید ورکړي، په دین او طریقه یې برابر کړي. په دې منځ کې خپل هجرت په اسلام کې شته، خپل حضور علیه السلام هجرت کړی و له مکې نه مدینې ته، بیا بېرته راغی مکه یې فتح کړله، انصارو مسله وه. په هر صورت باندې یعنې دا اوس غواړي یو بل شکل مذهبي ورکړي. په دې کې غواړي په افغانستان فشار هم کډوال راوباسي، هم کډوال تصفیه معلوم کړي، هم د کډوال تر څنګه هغه ازادي خواهان او هغه خلک چې د پنجاب په ضد جګي هغه هم تارګېټ کړي. دلته ورته ملا چې غږ وکړي ته کډوال دي او دا دي، خلک راپور راوړي، بیا مجبور عیسی او پوځیان ورسي، هلته بیا نور عملیات هم ترسره کړي. په زمن کې دې خوا ته هم هغه وکړي د خپلې پروژې پلي کړي او په افغانستان حکومت فشار هم راوړي خپلې خواستې. درست. معارج صاحب راپورونه زیاتوي چې نن د پاکستان و افغانستان ترمنځ چې کوم مذاکراتو هغه درېدلي دي، پاکستاني لوری هم بیرته پاکستان ته تللی ده، او حتی د پاکستاني لوري خبرو اترو ته په کتو کوم چې منځګړي هیوادونه دي لکه سعودي عربستان، قطر او ترکیه، دا هم حیرانه پاتې دي چې څنګه دوی هغلته خبرې کړي دي. فکر کوئ چې اوس مهال پاکستان له جګړې څخه وروسته د ډیپلوماسۍ میدان هم بایلي؟ ما خو ویله چې دا و ډېره خطا ده. هر څه کې اوس دوی ناکام راځي، دوی زوال روان ده. دا چې په آینده کې څه کېږي دا بیا نو غرب په دې کې تصمیم نیسي. که دوی جوړ کړی هېواد ده د دوی د ګټ دپاره ده، کېدای شي دغه اوسنی حالات هم د دوی د غرب پروژه وي، ځکه پاکستاني سیاسونو چارواکي خو شرم و حیا نه لري. وایي اعلان کوي چې حتی غرب چې دوی شاته ده، القاعده په افغانستان کې د راغلو ته 100 کاله جنګ و، اخر مشر په هیبت آباد کې ګیر شو.
برای چپیاو نړۍ چپ و ملګرو ملتونو سازمان چپ و موازین دنیا هم چپ و قاعده ته د جنگ ولې کوه چې مشراته ده څو ورځې مخکې ویلې وه داعش په افغانستان کې داعش خراسان د همدغه داعش خراسان مشر په کراچۍ کې حسن په نوم باندې ګرفتار سو مړی کړ او یا نور غړي یې چارواکي لوړپوړي یې په ډیرا اسماعیل خان ګیر سول نو دې حالات په کتو سره اوس نن سبا دوی غرور هم نه ده پاتې کېدای شي له غرب ورته ټلیفون سره ورته وایم چې الفاظ ډېر بد کاروله خواستې ډېرې زیات نورې درلودلې لکه تاسې ټي ټي پي مخالفین وغواړئ افغانستان ته ورته له منځه یوسئ دا امکان لري د تا بعد ته ورته وایي د ما دي هغه خاوره چې اشغال کړې د هغه هم د تاسو سره ده او نور هم دي دا خو تا د کورنۍ مسله ده 6 لکه اردو لري او افغان تعلیم برخه په دیلن کرخه بیا څنګه تام راځي که څلوېښت کاله تام دغه خلک رالېږل موږ ته جهاد په نظر درځي بیا تورستان سول خو دا په خپله وګوره تا په ملک هم فساد شته تا په ملک هم خارجیان شته په کراچۍ او په دې ځای کې د امریکایان دي روسان هم شته چینایان هم شته دا دې ور راوستي دا خپله دوی په وړاندې جهاد نه ده نظامیان د امریکا تا په ملک کې څه کوي خو دې ته چې کتو سره اوس یې ورته ووایي چې په موږ سره ټي ټي پي نشته بیا په کار کې نیولې پلمې او بانې کې سره ثبوت هم نه ورکوي دوی سره همدغه څه درست که مذاکره کې افغانستان جرګو مرکو وطن ده که بیا جنګ و جګړه کې افغانستان د تورې دیوالو ملک هم ده که چیرې دوستي یې کوله دوستي ورسره وشي که دښمني که دښمني بله خبره دا وه چې تاسې له هند سره اړیکې مه جوړوئ تا یې څه موږ خپله مستقل هېواد یو بیا وایي زه به هم ډېره خرابه کاروله ادبیات یې غلط استعمالول دا ښه شو چې په نړیوال سټیج کې د نړیوالو په حضور کې دوی دا کار وکړه چې دوی وپېژندل خو په ټوله کې فایده نه کوي دا یو ایالت ته او جغرافیه داسې غربیانو جوړه کړې د خپلو موخو دپاره کېدای شي همدغه پروژې ورکړي چې همدا کار نه وکړه تر هغه چې دوی بالاخره بېرته راسي باګرام ته یا نورې کوم پروژې چې خواشیني دا لوبه ده روانه ده درست مارج صاحب داسې راپورونه نور خپاره شوي چې البته د کوم چې پی ټي ایم کوم غورځنګ دی د هغوی په حواله چې د پاکستان پوځ بعضې ګوندونو ته ویلي چې کومه خاوره هلته ده یعنې د ډیورنډ فرضي کرښه هاخوا د پاکستان مربوط ووایي ورته یعنې په جلسو کې ووایي چې د پاکستان مربوط ده د پاکستان خاوره ده فکر کوئ چې په دغه رقم څرګندونو سره د پاکستان پوځ څه ثابتول غواړي دا وروسته له دغه جګړې نه وسه ځکه تر اوسه پورې داسې جبهي جګړه او جنګ نه وسه ته زور نه وښودل سوی چې په یوه ورځ کې څو ساعتو کې ټولې تا د ډیورنډ په کرښه پوستیف له منځه ځي ټولې تانې له منځه ځي او پرمختګ کوي که چیرې دغه طالبانو ته یا دغه عسکرو ته امر د شاګرد نه وسه دا تر اټکه تلل دې نه موږ راسول بله دغه جنبشونه دغه خوځښتونه چې دي د ازادي خواهي د خپلواکۍ په بلوچستان او پښتنو کې له دې نه هم ډارېږي نو ځکه دا خبرې کوي دغه ذهن د ځوانانو کې دا ور دننه کړي چې تاسې خاوره د پاکستان او پاکستان ته وفادار اوسئ ځکه ډېر قوي تبلیغات هم سوي دي چې دا خاورې بلوچان او پښتانه چې هلته دي خپل ازادي غواړي دې خوا ته زور ولیده چې ولا دا خو بیا دا خلک مقاومت هم نه ورسره کوي او د بلوچ او پښتانو خو همکاري هم ورسره کوي پوځ هم د دوی خو نه جنګي ځکه دې خوا ته اسلامي مملکت ده واده خو هند سره خو یو مفکوره شته چې د هندو د کافر جنګ ده دلته خو بیا هغوی جنګ هم نه کوي ځکه هغوی ته دوی مفکوره ورکړې چې اسلامي ملک سره به غرض نه کوي نو په دې کې د وډا اصول دې ته تدابیر چې کېدای شي په دې هکله باندې دوی نور هم فشار واچوي نور هم کار وکړي نور هم ذهنیتونه هم دې ته اماده کړي چې څوک پورته نه شي ځکه وډا اصول چې ولا دا دوه صوبې خو له ما نه ځي په هر صورت باندې هم خلک یې پورته سوي دي هم یې دې خوا اوس فشار ولیدل دا د دې مسله ده درست ډېره زیاته مننه مارج صاحب په خپرونه کې ستاسو له حضور څخه نړۍ منندوی یم کور مو آباد چې موږ ته مو وخت راکړ